أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بزمون استاد خبر شروع و مکارم الاخلاق کی شبائی کی خوی دے تسبیح بین اول اللہ رب العزت ویلش سلا پیدے سلا او تسبیح پر معنی سره اهل المدید دې معنی غانې کړې دي. یو معنی ابن حجر اسقلانی فتح الباری کې کړې په ولسم جل کې. سبحان الله دا معنی تنزیه الله عما لا یلیق به من کل نقص. هر قسم نقصان د غینه د رب العالمین صفائی او پاکواله دی ته ویل شي تسبیح. انسان چې داسې عقیده ولري چې الله رب العزت د هر قسم نقصان نه پاک دی نو دغه تسبیح رحل او د الله تسبیح وویلې او چې انسان به الله جنت ته ورداخل کړي. خو په نه راځي د چا نه متیریږي نه نور د نقصان نصیبتون نه پاک دی. او بیا په دې کې د هر چا تسبیح قرآن ذکر کړی دا د رسول الله صلی الله علیه ذکر کړی دا د مخلوق ځان له جدا جدا معناګانو باندې چې قران او سنت کله هغه تشریح کی وی ګوري کله معنا د منځ سره راځي او کله معنا د ذکر سره راځي. لکه د عمر بن خطاب بارک راځي چې جلد رجلین سبحا بعد العصر د مازیګر مازنه ورسره د دوه کسانی اول انته کې تسبیح معنا دا منشره ده. کله د ملایکو وی کله د انبیو وی کله د ورځې په اول کې او کله د ورځې په اخر کې او کله په دې منځ کې کله د مجلس په اول کې او کله په اخر کې. په قران او سنت چې کله انسان مطالعه کوي د ټول شین له خبره ثابته کړي ده او ډېر انتیجه ده. نتیجه دا وروه تل چې الله رب العزت بارک او شړې د شیاقیده ولري چې د هر قسم نقصان نه پاک دی. د شپ کمال ولا صفاتونه رب العالمین له ثابت دی. د شي صفات ولا انسان به الله په امدق عمل باندې جنت لبوشي. او دا الحمدللہ زمان وسوس رسول اللہ عقیدہ لہا. حدیث کی رجی رسول اللہ فرمائی جابر شاہ بن نقل لے بے سمعوتا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول رسول اللہ نمی اوریدری دے اغبا ویلی ان اہل الجنہ جنت والا شدے یقلون خوراک کی فیہا با جنت کی ویشربون اسکل کی او پاغی کی لاڑ وغیر دا شبنی نبا تش بولی و نبا غائیتی نبا دا پوش گندگی. صحابه ویل شي فما بال الطعام دا سره چې خوراک وکړي دی بخره نتیجه ته جوړیږي یا رسول الله. حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم ویلې وی هغه د مده چټکه شو دغه نشه کوم حواس شادریږي وی د قشن هوا به تیروږي او دغه د بوی بم دشي بوی لکه عنبر د عنبر غوندې بوی. لیکن دا انسانان چې دوی به تسبیح او تحمید وایي خو لیکن په دې باندې بده شنه تنګیږي لکه څنګه چې انسان په دې ساه ایستلو نه ایستلو باندې نه تنګیږي. دا موږ تاسو تنفس کته کوو پورته کوو نو آیا په دې باندې موږ لکه ملګري له مشکل پیدا شوی دی؟ نه هیڅ باقي موږ نه ګڼو نه موږ له مشکل بهږي جوړیږي. نو په هغې دنیا کې به انسان د تسبیح اهتمام کوي د تحمید او الله دا هر قسم نقصان نه پاک دی او دا ټول صفتونه د کمال اغله ثابت دی. نو په دنیا کې چې چا کوم عمل کړی دغه عمل به سره په هغې دنیا کې میوزی کیږي نیک یو که هغه بد. سهل بن سعد نه نقل لی وی نبی صلی الله علیه وسلم بني عمرو بن عوف له لاړو دې ما بینګې جوړه جوړ جاړې کو د مانځه وخت نږدې شو د ابوبکر صاحب له خوا یو مؤذن راغی وی ویلې ته په دې خلکو باندې مونځ کوي چې زه اقامت وایم هغه وی صحیح ده وبه کوم وقت پورا دی رسول الله نشتا. وی ابو بکر صاحب مونږ کو په دې وخت کې محمد رسول الله راغی او داخله ورسره باندې مانځه کې و نو خلکو د لاسونو شي پړقول مقصد پکې دا چې ابو بکر لدا تنبیه ورکې چې ګوره رسول الله راغی. ابو بکر صاحب خپل مونږ کې جاری و وی کله چې د خلکو د لاسونو پړقول ډیر زیات کړ انتهایی نبی صلی الله علیه وسلم
ابو بکر صاحب چې د مقدس راوړو چې ګوري محمد رسول الله ورسره ولاړ دی، نو نبی صلی الله علیه وسلم اشاره ورته وکړه چې مطلب په دې خپل زبانه ودرېګه مکانک، لکه شړې هغه څو ګوري اراده دې خبر لري چې زړه ورسره شم دا ورته لازم شو کوجه جزا به ودرېګه ورسره کېګه. ما ابو بکر صاحب دې وخت کې دا لښونه او چت کړو د الله حمد ویلې په هغه خبره باندې چې محمد رسول الله ورته امر وکړي، د دې خبر ورسره ابو بکر صاحب ورسره شو محمد رسول الله مخکې شاګرد خلکو له منځو کېږي کله سلام وګرځوي ویلې یا ابا بکر ما چې تعالی کله امر وکړي په دې خپل زمانه ودرېګنو ولې ته ونډرې دې ورسره شو لې وې د ابو قحافه بچی له مناسب نه دي چې هغه محمد رسول الله مخکې ودرېګو منځ دی وکړي دا ادب له حاجه وکړو دا نشي کېدلې ویشکل هغه دغه ادب له حاجه وکړو. نبی صلی الله علیه وسلم د ملګرو لوي لري تاسو اکثر دا سونه پړه کول لکه شړې به تور مثال تسبیق دی ویل شي په منصب د الله شي کی دبل ور باندې شي پړه کوي دا کر مولا کو یاد ساتي چې کله تاسو یو شاله منځکه د نیابت مسله برابر وي نو هغه د سبحان الله وي دا لسونه پړه کول ودار سره نو سره مناسب دي. څه مطلب کزه دا هغه منځکه مخکې شوی دا نور سره نو ور پشي دي یا به تور مثال یو شړې دی ورسره پشي سره نه دي او هغه په دې وخت کې ساو شو نو دی به د لاس نشه وپړه کوي ما امام به معلوم کی چې ولا یا کمیز ته شوی دی دي کې فید والی هر چې ناری نه دی دا کچر ته به منځ کې امام لفتح ورکې نو د شه بنو چې لا شنو پړه کوي بلکې بوې سبحان الله دا دومره وشته کلمه را چې د منځ اسلام په دې باندې راځي نو سمو خیر لای چې د منځ اسلام په کومه کلمه باندې راځي آیا په دې کلمه باندې بسړه جنت ته داخل نشي ځکه د موږ په فل ته جنت ته داخل دی یو سبب او ذریعہ ده. علی رسول الله فرمای ودا میچنه بسم پر وخت کې نو فاطمه زهرا ودا د تاول دي خپل لاسونو شکایت وکړه او عائشه رضی الله عنها او دای ورته ویلو چې د رسول الله خلاص وینځي راغلي دي وینځي د مال لا کې چې زما را میچن ته ویو هغه نور څه دا وړو وغیرہ موږ پیرو باش درې درګره د مال نبی صلی الله علیه وسلم کور کې نو د عائشه سره مخامخ شو وی نبی صلی الله علیه وسلم شراغه نو عائشه ورته ویل چې لور دې راغلي وو د څه شي ویلې نبی صلی الله علیه وسلم راغه فاطمه رسول الله فرمایي چې ما علي سره بده وکړ کیو نو چې کله راغه زمونږ اراده د وچته دوه ونه وی ویلې په دې خپل ځمانه تاسو پراتو شئ وې زمونږ بده مڅ کې نه سو تر دې پورې چې دا د خپل اخوال یې موږ محسوس کړي وی به نشه تر بیت وکې وې تاسو ته څه خبر نه کوم چې تاسو دا کوم شي سوال کړي دا غنه ډیره غوړه ده وینځه څه کوي غلام څه کوي بلکې تاسو چې کله راغلې د خپل زیر سم لسترو را څلور درش کړه ته الله اکبر وای درې درش کړه ته سبحان الله وای درې درش کړه ته الحمد لله وای وکتا سره څو وینځه در کې یا د قشن غلام در کې د هغه خادم نشه څو د ذکر کې ډیر زور ډیر برکت پکې دی الحمد لله دا موږ تاسو هم کولې شي د شپې چې کله سملو د خپل خويند له د قشن لوريانو له د خپل مور له د زنانه له تر لوريانو له یا ګوندې دا خبرو کې چې هغه خپل زنانه د شي خبره تشریح کی چې محمد رسول الله فرمایلی دی چکله بتاوسه کې وکاس د شپې سملی هغه درې درش کړه سبحان الله وی او درې درش کړه الحمد لله او څلور درش کړه الله اکبر وی دی کې بدوم را خیره لکه سله چې یو غلام او وینځه ما ملاو کړی شي ورکړی شي دغه نه کېدل زیاته پیدا ده. نبی صلی الله علیه وسلم د خپل لور تربیت وکي عملی د شنو ویل چې لور یو غلام دې پکړ دې درې بدر کړم بلکې محمد رسول الله د ذهن ساجي غیلا وکړو مونږ له وکړه چې قیامت کې ویره غلامان تاسو فائدہ نه درکې بلکې فائدہ شي درکې عمل نو په دنیا کې ګره تاسو عمل وکړي او خاص کر به تسبیح. ابو سعید سے فرمایا ابو هرره سے دا دوړه فرمایي چې محمد رسول الله فرمایلی دی به ابزر الكلام اربع بهتر په دې کلام کې څلور خبرې دي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر سبحان الله لا ذا ارکس من نقصان نه پاک دي والحمد لله څومره صفاتونه د کمال شي دا ټول الله ثابت دي ولا اله الا الله نشتر حقدار د بندګۍ شوا د الله نه والله اکبر الله د ارچن لوی دی دا کلمې تاسو استعمالوي د دنیا او آخرت د ټول پروګرام بالله برابر کی جنت ته برمای داخل شي. مشهور حدیث دی ابو هرره سے فرمای ویس مهاجرین رانه غریبانان د محمد رسول الله خو وی ویلی یا رسول الله دی مالداران ملګرو خو ډیر چې درجه حاصل نکړي موږ مسکو هغه مسکې موږ روزنه صاحب موږ روزنه سیم لیکن هغه صدقه ورکې موږ نه ورکو هغه غلامان آزاد یو موږ نه شه آزاد ولې او حقیقت دی صحابه بده نیکه کې دیوبل نمخې کېدل نن موږ غوړې تعمیراتو کې تجارتونو کې دیوبل نمخې کېګو لیکن عمل کې به کمزوري وو. نبی صلی الله علیه وسلم ویلې تاسو د شوشه نه کایم
چې کوم انسانان تاسو نه مخکې په غیبه مخکې شو، چې کوم تاسو نه وروسته دي دغه نه مخکې شي، هیڅوک تاسو غونډ کېږي نه، مګر هغه سړی چې هغه د عملو کې هغه تاسو سره برابر دی در نه مخکې دی. صحابه ویلي ولی نه یا رسول الله، رسول الله ورته ویلي وتسبحونا وتكبرونا وتحمدونا دوبره كل صلاه 33 مره، درې درش کړه سبحان الله وای، درې درش کړه الله اکبر وای، او درې درش کړه الحمد لله وای، دا هر فرض منځنه لسته مخکې درس کې دا ویل شوی و. بعض انسانان چې کله دا مونږ کې نو متصل غیر دې چې اسکار پوره کې یو څه اوچه چې سنت ولا مخکنی قومونه چې الله برباد کړی دی غیر فرض لس وجه دی، یو وجه پکې دا چې د فرض او د سنت په مابین کې په دې اسکار باندې څوک فرق نه کوي، دې چې الله بدل قهر او عذاب متوجي کیږي. اوس موږ سره دا جامعات شو ګوري مولا الله من تشرا ومنك السلام تبارك الله جلاله والاكرام ویلې نه چې دې د نن بچي بچي او رکعت د سنت هم کړی نه، دا بخانی قومونه چې الله برباد کړو دغه لپاره ډیره وجه دی، یو وجه پکې دا چې دغه اسکار څوک نه کوي متصل چېږي، یو که عذر یې ضروري خبره کله پاتې شي خیر دی، لکه رسول الله وکړه خبره کوله ورسې به اسکار به وکړه. صحابه ویلي شهیدا مهاجر صحابه چې کله راغله مالدارانو دا خبره واره، دا غویم دا کار شروع کی، نبی صلی الله علیه وسلم راغله یا رسول الله غویم دا اسکار کوي، نبی صلی الله علیه وسلم ورته ویلي بذلک فضل الله یؤتیه من یشاء، دا دنیا چې کله انسان په حلال وګټي او په حلال باندې مصرف کوي په خل لا رکی، دا خدای الله فضل چې الله تعالی ورکی زه غوته نشم اغستی. اذن دا خبر معلومه شو چې انسان وګړي شي رسما سره مال نشي زخر چې په حکم او جنت ته بيزه ورسول اسکار اعمال تسبیح. ابو هرره فرمایي چې رسول الله فرمایلی دي دی حدیث چې تاسو متوجه شئ وی در رب العالمین سم لیک دي خبر زمو کې ګرځي او هغه انسان چې کمزې کې د ذکر مجلس شي هغه به سي ګرځي، لکه دا د ذکر مجلس دی. رسول الله فرمایي چې د ذکر بهترین مجلس د قران مجلس دی. وکل چې دوی دا ذکر مند کې نیو بل ملګرو لوي کې نه غر چا پرته ملائک دا وزن تاو کې وې د اسمان نه تر دنیا پورې دا ملائک دا وزن تاو کړي شي او سورا غوندي چې کړه دا مجلس راشي دا ملائک د الله خو له ورشي الله دې ته پوښتنه سره دینه شغاز من په حال باندې پوي دې من اين جئتم دا کوم ځای نه رااله فيقولون دوی برته وجئنا من عند عبادك لنا في الارض الله مغرا الاستاذ بعد ستار بازي بندگان نشي هغه بسمه کې کړي هغه ست تسبيح ویلي تکبير دي کو لا اله الا الله ویلي حمد ني ویلي استاد سوال کو الله رب عزت بوجه ست بو سوال اس معنا کو وي سره جنت من غواړم جنت غواړو کني غواړو دا نه سم جنت د پاره ده الله رب عزت ورته وي وهل له جنتي دوی ما جنت لیدلې دي قالوا لا الله نه دلې اے ربا وکوي ګوري وک چرته وګوري دا جنت نه به خو به خمه خسته مطالبه کوي او ستنه پنه نه ولا رب العالمین ورته چې دا پنه په سبا نه پسنه نه ولا وې ستاد اور نه ودو دا اور لیدلې دی وینا وک دوی دا اور ګوري وای وای استغفرونک به بستانه بخنه غواړي خا الله رب العزت بو قد غفرت لهم دې ټول انسانانو لمه بخنه وکړه او فاعطيتهم دي ټول انسانانو نما جنت ورکي او دا ټول انسانانو ما دور نه بچ کړ نو دو ملائک بو وي شربا د ذکر او د قران په دې مجلس کې وسړې ناسو چې دی بارني سړي دا سره کار واغه د قران درس نه راغله بلکې سړي له انتظار کو چې اوس ترغو چې دا سره خپل مشکل حل کم الله رب العزت بو وي چې ولهو غفرت هغه مم معاف کړي زکه دا د شه یونیک قوم دی چې د دوی دا هم مجلس شړیم بدبختی کې غنا دا نور انسانان خو مې ماف کړو جنتین خو مې کړو بکنه مرتبه کړو بلکې هغه انسان چې دیو کس ته پر راغلی او دا کس پر مجلس کې نه زی دا غم بینوان شید هغه انسان لمه بکنه وکړو جنت ته به بوتلو الحمدلله دا یو حدیث کې انسان وګوري سړی دا په خوشاله شي دی حدیث کې موږ وګورئ رسول الله فرمایلی دی چې سبحونک دی ملائکه جواب ورکړي الله ست تسبیح بیان ولا دلیل لفظی باندې شکل انسان تسبیح وي د ور نسړې به بچکیږي دا ګناهونه سړې له ور باندې معاف کیږي او دغه انسان د تسبیح د وجه نه جنت لذیذ کا رسول الله فرمایي چې دین د اسلام درې سوچ به ته خوینه لري یو به تسبیح ده چې دا ویل الله به کوم ځای له بوزي جنت لا. ابو هرره فرمایي رسول الله فرمایلی دي اول زمره تلج الجنه اول اړه شي جنت ته داخلي کې وي دا غوي د مخونه بده شي لکه 15 سپګمې نه به ان ته ډکه میته شي نه به تشي نه به د پوج نقصان نه بل نه بل دا لوخي به د سروزري د سپینو زروبي
خوشبویان بوستری او دا ارو دا پارا بدش حوری چه دیاغی رسول اللہ فرمائی دا گوه که ندنن اردو که و پاگردوی که بیدنن مغزو دا حسن عرص با معلومی گی اختلاف با بکنی بغزون بنی زلون بیدشی لکه دا یو سری یسبحون اللہ بکرتن و عشی محمد رسول اللہ فرمائی چه بجنت که هم داخل تسبیح سار و مقام بوی و آقا دا سی تسبیح ندا چه مگو داسو بی مکلفیو ابن قیم سی فرمائی لکه دا انسان دا ساو تل تنفس آخستل بدی بانی سی مشکل مگو داسو لپیدا کی گی دا قشن باقی دنیا که تسبیح مگو داسو وی دی حدیث تاسو گو رئی عجیب حدیث دا دی دا مصعب ابن سعد ابن ابی وقاص نقل لی ویمونگ دا محمد رسول اللہ سرو وی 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 لی آیا عجز احدکم آیا یو کس بتاسو که عجز دی چه ار و رز زر نکی وکی دا ورز زر نکی تش انسان بتاسو که شرط عجز تا وی فسألهو سائر من جلسائه و ملگری تا پوس وکی یا رسول اللہ زمانگی و ملگری بات سنگ زر نکی دا ورز وکی رسول اللہ ورتوی علی وی کم انسان چی دورج سل کرد تسبیح اوی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وی دلب رب العالمین سل زر نکی ولی کی او دب زر گناہون رب العالمین وریشی چی کلا منگو تاسو سل تسبیحات دا کور نا دکان لرازی دا دکان نا کور لرازی گاڑی کی روانی پی دل دا سلو نا چی دوارا ولا داخل بیر خبر دار و چی سل کردی سبحان اللہ تا ویلی او سل کردی الحق یعنی سل کرد سبحان اللہ باندی ستا زر نکی اللہ لکی او زر دی گناہون اور باندی ریشی سمانگو ستا چلتا نوری زر گناہون نکی لیکن بیا محمد رسول اللہ دا علاج مانگو تاسو خود لیدی دلیل چو بدی مانی چی دی انسان نکی شکل نصیب شد آبا جنت داخلی گی واقع بدا که سبحان اللہ باندی سعد بن ابی وقاص فرمی یو بردل چی راگی دا محمد رسول اللہ خالا ویویلی یا رسول اللہ یو کلام مالا اوکا جزی او آئیو نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرتبی ویلی ويقول هو لا اله الا الله وحده لا شريك له نشتري حق دار ده بندگی سوا د الله نه اکی وازره شریک نشتا الله اکبر کبیرا الله دې لوی دې په لوی والي سره والحمد لله كثيرا ټول صفاتونه د کمال رب العالمین الذي ذيرا سبحان الله رب العالمين فاكيد الله لا شاغرب د مخلوق دې لا حول ولا قوه الا بالله العلي العزيز الحكيم نشتہ گرجی دل دے گناہنا توفیق بنے کے مگر دا بدا اللہ ففضلی اقل اللہ جو ضرور حکمتنو والا دے بے اویلی دی بانڈا چویلی ویدہ خوز ما دا رب دا پارا دا عیسی شواد چیزا کد اللہ دا پارا ما دا حمدنو دا سبتنو تسبیحات ویلی از ما بکی سی خبر آدھا رسول اللہ ویورتو ویلی ویدو شوی چی اللہ مغفر لی ورحمنی یا اللہ ما ماف کا ما بانی رحمو کا ما لہ ہدایتو کا ورزقنا ما لہ رزقو کا اللہ بستا گناہونا ماف کی بتا برحمو کی طالب ہدایتو کی استا بدا رزق انتظام اللہ برابر کی منگی دے پسی گرشی دے دکان کی تاویز ہونے کا پاکی دکان کی اولی کا دے میں سے پسی منڈا کا دا آغا مولی سے پسی منڈا کا کم تاویز ہونے کو دا سوابی کاف بنمون اولی کا دا اولی کا آغا او آیا چھے اللہم اغفر لی ورحمنی وحدنی ورزقنی لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہو اللہ اکبر کبیرا والحمد للہ کثیرا سبحان اللہ رب العالمین لا حول ولا قوة الا بالله العزيز الحكيم دار محمد رسول الله الفاجر سلب وسلك بل كذبين مجاز من وشاسو بيقين دي سلب الله رزق ورك بنسبة سر دبل چاہ خبر اللہ عبداللہ بن عباس فرمائی رسول اللہ فرمائی لی وی اللہ رب العزت و خبری کری یو دا چی دا بنی آدم زمان تکزیب کی او دا مالا مناسب ندی چی زمان تکزیبو کی او بل مالا کنزل کی زمان مستوس نوی کسیم گلاغو دی کری دا آغا وی تکزیبی دا دے زدہ خبر رکم چلے گا دا خلب و ورز قیمت اللہ مخیل و دریگی وی دوی وی مانا چلے اللہ چرتا با دی بانے قادر دے چھے منگ دی زری زری چھو قبرونے کی دی ورک چھو بیری منگ اللہ را شندی کئی دا منگ نمانو او کنزل دا چھو سڑے وی پلانے دا اللہ نازولے دے پلانے دا اللہ بچے رے رب العالمین فرمائی فسبحانی ان اتخذ صاحبتن اول دن پاکی دا مالا دا دی خبری نشی زچر تا بیو نسم و زچر تا نازولی و نسم منگو تاسو گورا دا الفاظم غلط استعمالو اللہ صمت امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ دا مسکی و مفسر دا فرمائی فارسی کی تفسیری کردے وی اللہ بے نیاز اس نیاز دا مانا نیاز اولے بے ادب انسان ستا پا کور کیو بچے رے لیکن سڑے ہوئی رالا کوئی دا عبد الرحمن زمانگ بچے رے دا دیر نیزمین بچے دے و کشر بچے ہم دے خیر دا کدا پیلی ماتی کی دا ششی ماتی کی دا پلانی اوئی دا او کی واقع ایسو کا مرد سوکن ہوئی نو دا خو اسا کی دے ولیو بیزتی دے خلقو شروع کرا دسی الفاظ سے ارسو در رب العالمین ببارک استعمالی دا مخلوق دا پارا چہ دا دا غن ناس والا دے او دا دے دے سڑی رب العالمین لکنزل وکڑا کنزل او جو سڑی اللہ لکنزل کے بدا کی بچر تا ایمان پاتی شی دا سرم بگی نا پاتی کی گی اوہ چہ دا دا اللہ علیہ دے واللہ محتاج دی ابو حرار سے فرمائی
دی حدیث څنګه امام بخاری صاحب خپل جامع کې دا حدیث راوړی دی. رسول الله فرمایي کلمتان خفیفتان علی اللسان، دو کلمې دي چې ډېرې سپکې دي په دې ژبه باندې، او تل د نیکی په درندېږي. حبیبتان الی الرحمن، زمونږ الله لډې مهربان، الله له محبوبې دي. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظیم، الله د هر قسمه نقصان نه پاک دی. ټول د کمال صفتونه الله لدی، الله رب عزت د هر قسمه نقصان نه پاک دی. هغه الله چې العظیم هغه ډېر قابل دی، عزت دی، عزتمن الله دی. دا چې هر څوک په دې ژبه باندې آسان دي کنه دي، تل د نیکی په درندېږي. او دوش انسان رب العالمین محبوب دی وجه دالا، تو چی چاس را مین ساتی یو سڑی او غاڑی چی تیو سڑی خپا کی دا غپ محبوب بانی گزار وکا، نو اق سڑی دی زن لدشمن جوڑ کی. او که دا غپ اوڑانی دا غر محبوب صفت دیوگی چی لکا دا دا رکم سڑی دیو دا غر سر مین جوڑی گی. دی کلیمو سر از منگ دا اللہ مین دنو دا اللہ مین منگ لکل را گری چی کل منگ دا کلیمی اوئی وسم بدی مجلس کے ٹول دی سوئی سبحان اللہ و بحمده سبحان اللہ العظیم، الله د هر قسمه نقصان نه پاک، ټول حمدونه غل دي. الله رب العزت قابل عزت دي د هر قسمه نقصان نه پاک. جابر بن عبد الله فرمای وي موږ به کله په غره باندې خاتون الله اکبر باندې ویل، کله به راکته ګیو سبحان الله باندې ویل. دومره اوچت ډیر قیمت اوچت اندازې. ابو هرره سے فرمای وي رسول الله فرمایلی دي دی حدیث ته وګوره، وي من قال سبحان الله وبحمده في يوم 100 مره، چاچ د ورځ سل کر د دې شو ویل سبحان الله وبحمده، وې د دې ګناهونه رب العالمین ختم کی. اگر که د شین د زک پند اسه باندې ګناهونه ولې نه د شین زک، نبی صلی الله علیه وسلم سمره مشفق دی. او رسول الله فرمای وې چاچ سارو مقام کی د شو ویل سبحان الله وبحمده سل کر تا، وې پورز قیمت په ټول انسانانو کې دا بهتر انسان راغی. مگر هغه انسان چې دغه عمل کړي یو چت عمل کړي هغه وېدنه قیمتي دی. سبحان الله وبحمده سل کر انسان درې شپته بندونه لري، سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله الله اکبر، امر بالمعروف ونهي عن المنکر، دوه رکعت دوه حب وقت کدا شي تکي الله رب عزت بستا دا اغه نعمت شکر ادا کړه، تر اغه نعمت شکر ادا کړه. حاصل دا نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چې درې شپته خوينه د اسلام دی. دا ګور تاسو ځکه راولې چې جنت اور باندې داخل شي یو بګه دقره سبحان الله ویلا. عائشة رضی اللہ عنہ فرمائی چھے رسول اللہ وکل رکوع کی سجدہ کی ویلی سبحان قدوس رب الملائکۃ والروح، دا بھی ویلی او کل بھی ویلی سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی پدی دی کیفیت مانی ایدی وجن علماء دا خبر ذکر کرد کہ انسان پدی مانزی کی خشوع عاجزی راشی دا پا اغو وقت کی رازی چکل دا الفاظ جدا جدا ہوئی من چن مور پیدا شیو ما دو کلمی میں ذکر سبحان ربی العظیم و سبحان ربی الاعلا بل شئن ہوئی بل سر عادت نہیں ہو نظم پر ایمان سے کہ دسی عادت گن دے عبادت بیان دے جدا جدا ویل پکار دی. رسول اللہ فرمائی ویلی انا قول اسی دا خبر وکم سبحان اللہ والحمدللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر احب الی مما طلعت علیہ الشمس، ویدا الفاظ شیو ما دو طول دنیا لیدا مالا محترم دی طول دنیا. عمر سے بویلی کله به مانځه کې د شویل سبحانك اللهم وبحمدك تبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك جدا ملګری د آیات د دې ادوار به خلکو باندې اهتمام وکاو. علي شه فرمایي سبحان الله ذات الله کلمه راځي خپل ځان له غره کړی دا د ابن سیرین په عام کلام کې بداو سبحان الله وبحمده د یو عالم مبارک دار راځي هغه به هر وخت سبحان الله سبحان الله ویلي حتی تر دې پوری چې د زور نبی خبر ورواړه ولا او بیا په دې خپل غوته باندې کوله چې کله ودا مړ کېدو ما غوته باندې ودا الفاظ ویلي او استعمالول به روح په دې وخت کې ووته. ابن قیم شه فرمای چې په دنیا کې څو شي سره ډېر مشغولي نو اما که شه ورته بسن کتن حالات کې مرزي چې د کوم شي سره تذکره او داسه اور باندې ګرځي تاسو وګورئ دین شي مثال دغه اپریشن نشه ده یو مریض او ډاکټر خو له ورشي هغه اپریشن یې نشه ورته وګي دا الفاظ تاسو کتلی دي چې کم سړی هغه ټنګ ټکور والے اما الفاظ راوځي چې کم سړی زاکری دا غنم د الفاظ راوځي. ابن رجب سے فرمای وی ابو هرره په دورځي زر کرتا بلکې دول سر کرت به استغفر الله سبحان الله ویل دول سر کرت دومره اوچت انداز ډیر فیدر یو پیدا پکې دا چې بدی باندې سړی رب العالمین لرشيږي د انسان د زړه پکې دا ایمان ورته نه کیږي د دې په وجه او د دې په وجه باندې سړی الله نه نږدې کیږي د انسان د شپه د الله په ذکر باندې آبادی کې دا مسلمانانو علامه را امام چې کله ساوچی سړی ورته سبحان الله وایي دې باندې سړی ډیر ثواب حاصلېږي او ناشه مسله دارا التحلي به يؤدي الى الجنه والرضوان چې کوم سړی سبحان الله وایي الله به راضي شي او دا انسان الله جنت ته ور داخل کی درې سوچ پته خوینه کې خو یداو
فقیر انسان سره مال نشه سبحان الله الله بر مالدارانو درجه ورسی د الله مینه وتعالى راتوش د ابلیس علیه لعنت نه متبچی او ستا په بدن باندې چې کومه صدقه لازم ده دغه بجه باندې دا کفاره شولا نو ایدی وجنه خو رسول الله فرمای دین د اسلام دیس او شپیته خو نه لري چې کله انسان دغه اهتمام وکي یا رب العالمین چاله اراده د خیر وکي نو الله رب العزت به ایستا د انسان له یو خو نه دی یو خو توفیق ورکړي به جنت ته ورمالي داخل شي سبب ان شاء الله کشر د شون باقی د اسلام د مقدسات او احترام دا چې څوک یې سره به جنت ته داخليږي لکه جمعات قران کعبه او چې کم سره یې بدبی کوي کڅوړه او شته عمل نه ول نکړي د انسان غوړه د جهنم په طرف باندې بیروالیږي په دې ګیرنه سپین دکې استل نه دا ناروا د ابراهيم عليه السلام ویل دا شری وی نور اللهم زدني نورا الله نور مزيد کا لا تحزن کې لیکري وی دې شری دا ګیر سپین وښته بکې ولاګي ورته چې مرحبا بکا هر وخت الله راواله زکه دا د شي ملمره تیرې ګمنا نن دغه سبا دا روان دي چې کوم انسانان به دغه تور سترکۍ یا جړکۍ نو دا افضل طریقه سپین پرې خپل جایز ده خو دا سرواله او جړواله دا افضل ده اما ترواله د کې ولس احادیث محمد رسول الله دې کوم سړی د سر وښته د ګیر و غیره تورین رسول الله فرمایي د جنت به من داخله بالکل ورګوري دې خلکو دا رسول الله خبره شاهد ونه کړي نو به چې به دې کې موږ تاسو دا جون کو وسیګو محمد رسول الله دا ویلي دي چې ګیره یې تور کړه سر دې تور کړي رسول الله دا سر یې تور کړه وې د جنت به هم دا ونګوري بالکل او در غیر مسلم علامه روی الله رب العزت موږ تاسو د قران او سنت بشریت نصیب کړي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و